مهم خبر تورخم دروازه بیرته د افغان ناروغانو پر مخ خلاصه شوه. سلام ستړي مشي وخت مو په خیر. پام وکړه د نړۍ مهم خبر ته. دوستانو پوره حالا سره ویډیو کې وګورئ که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړئ نو په درنه سره افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي او تازه او مهم معلومات تر تاسو در ورسیږي. پاکستان ته د ناروغانو د لیک کمیسیون مسؤل ډاکټر سمیع الحق جمال رسنیو ته ویلي د پاکستان له لوري تر 4 ورځني بندیز وروسته دغه دروازه بیرته د ناروغانو پر مخ پرانیستل شوه. نوموړي ویلي لومړی به هغو ناروغانو ته اجازه ورکول کیږي چې په لیست کې دي او له هغه وروسته به نورو ناروغانو ته اجازه ورکول کیږي. د دغه کمیسیون له لارې عموما د سرطان ناروغانو ته د درملنې په موخه پاکستان ته د تګ اجازه ورکول کیږي او وړاندې پاکستان ویلي وو چې د اپریل تر لومړۍ نیټې وروسته باید ناروغان هم پر دورخم د اوښتو لپاره پاسپورت او ویزه ولري. دوستانو دا و درنو چمتو کلی خبر که غواړئ نور تازه او مهم خبرونه ترلاسه کړئ نو همدا اوس افغان نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې ښه وخت.